سلام او سهار مو پخیر. هر ورځ شاوخوا 500 جنایی پیخی د څیړلو لپاره د عدلي طب مرکز ته لیږدول کیږي. د عدلي طب ډاکټران وایي جنایي جرمونه د تیرو دوه میاشتو په پرتله کابل کې زیات شوي دي. د عدلي طب ډاکټران وایي د ډاکټرانو د کمی له کبله نشي کولی جرمي قضیې په سم ډول وڅیړي. د عامې روغتیا وزیر دې مرکز کې ستونزې تاییدوي، خو وایي عمده علت یې د بودجې کمی دی. که څه هم کورنیو چارو وزارت کابل ښار کې د وسلوالو غلاو د مخنیوي لپاره عملیات پیل کړي دي چې ظاهرا یې ښه پایله نه ده لرلې. غلاوې، باج اخیستنه، اختطاف او وژنې هغه موارد دي چې هره ورځ په پلازمینه کې ترسره کیږي. ورسره جوخت د عدلي طب ریاست ډاکټران وایي هره ورځ تر 500 جرمي پیښې د څیړلو لپاره دې مرکز ته راجع کیږي. قبلا یک جسد مثلا در یک شب می آمد، حالا ما شاهد از هستیم که در یک شب حتی 42 جسد هم ما یعنی به طب عدلی آورده شده و همین قسم واقعات حیاتی بیشتر و بیشتر شده. واقعات ما روز افزون است نظر به گراف که گرفتن، اما طور که جرایم روز به روز زیاد شده واقعات ما حتی در راپورایی که داریم روزایی شده که ما 55-56 واقع هم داشتیم روناسی و ذکر. د دی پی خو سیړنه ډیری ګرانه ده او ډاکټران باید په دقت کار وکړي. نه تنها گفتیم در محیط محوطی تبدیلی مورد خطر معرض خطر هستیم، در راه، در خانه، در هر جای ما در معرض خطر هستیم، بخاطر از اینکه ما همیشه همراه مجرمین سر کار داریم. عامې روغتیا وزارت عدلي طب کې شته ستونزې تاییدوي، خو وایي چې د نیمګړتیاو دلیل د حکومت بودیجه کې کمی ده. تشکیل همیشه ارتباط با بودیجه و پیسه داره. دیگه یک مشکل دولت است، نه تنها وزارت صحت، هم مشکل کل ما و شماست. به خاطر از اینکه پول امکانات پولی نباشه، مشکل چیز که 75% مصارف عامه ما و شما توسط IMF پرداخته میشه. دی مرکز که در لومړي ځل لپاره DNA معاینه ترسره کیږي، چې دا مرکز د حکومت په لګښت جوړ او تیره اونۍ پرانستل شو، چې پرې 500 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی دی. درنولدونکو په همدې موضوع باندې بس او لا ډیر معلومات راخلو چې همدا اوس ما سره په استیدیو کې د عدلي طب د چوپړونو د برخې مشر ډاکټر خلیل احمد پښتونیار دی. په سر کې ورته ښه راغلاست و ښاغلی پښتونیار، بس ته په خیر راغلی. رپورټ کې مې ولیدل چې د ډي این ای مرکز د پرانستو سره سره چې په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره پرانستل شو لا هم ستونزې شته دی. خو په سر کې راځو، دغه په کابل کې د جنایي پیښې زیات شوي دي او همدغه پیښې بیا تاسو ته راجع کیږي چې څیړنه یې وکړئ. ریختیا هم د دې ستونزو سره سره دغه د پیښو زیاتوالي علت او دا چې تاسو په سمه توګه یې نشئ څیړلی، اصلي لامل څه دی؟ خب با عرض سلام خدمت شما و بینندگان محترم تلویزیون جهانی آریانا، مخصوصا برنامه آغاز روز آریانا نیوز. خب قسمت دان عرض شود که واقعات جنایی افزایشش دلایل متعدد میتونه داشته باشد. یکی از دلایل عمده خود آگاهی از قانون که در اواخر افزایش یافته، فعالیت خود نیروهای محترم امنیتی ما که در مبارزه با جرایم سخت کوشا هستند و فعالیت اینا باعث میشد تا دستگیری‌هایی که انجام شود این آمار و ارقام جرایم جنایی را خود به خود بالاتر نشان بده. قبلا آنقدر آگاهی نبود، در رابطه به اهمیت طب عدلی معلومات کم بود، مردم کمتر علاقه میگرفت تا قضایشان به طب عدلی راجع شود. تمام این عوامل در پلوی از این ناامنی و مسائل مادلی اینا باعث میشه که جرایم جنایی مخصوصا در شهر کابل که نفوس زیاد داره افزایش یافته. تاسو ته عموما چه ډول پیښې د زیاتی راجع کیږي؟ خب واقعاتی که به ریاست خدمات طب عدلی راجع میشه، تمام واقعات جنایی و مدنی که با منشأ بیولوژیکی باشه راجع میشه. در برگیرنده واقعات فوتی و واقعات حیاتی که میتونه شامل جرایم اخلاقی، استفاده از مسکرات، ضرب و جرح، تثبیت سن و غیره باشه. خب په دې برخه کې تاسو د تشخیص په برخه کې او د دې قضیو ته د رسیدنې برخه کې د ستونزو سره لاس او گریوان استئ؟ مشکلات شته؟
اتبای طب عدلی تمام سعی تلاش خود میکنن تا به قضایات چون بسیار مهم است و اهمیت حیاتی داره، سرنوشت افراد داری وابستگی داره، از آخرین امکانات و نیروی خود به کار بگیرن. مشکلی که ما داریم متاسفانه کمبود تشکیل و کمبود بودجه است. تشکیل ریاست خدمات طب عدلی از 10 سال بدین سو به همین قسم باقی مونده. با سعی تلاش که ما کردیم تا حال نتانستیم که با وجود که سالانه پیشنهاد میشه بستای متخصصین ایجاد بکنیم. بناچار در سال جاری ما با پیشنهاد که داشتیم صرف توانستیم تا 4 بست ترینی را به متخصص تعدیل بکنیم که از این طریق تا اندازه مشکلات مرفوع شود. اما مشکلات بودجه‌ای و تشکیلاتی یگانه صد است که باعث میشه تا عرضه خدمات معیاری را به چالش بکشه. درست. د ټولو ترڅنګ څو ورځې مخکې په افغانستان کې د ډي این ای مرکز پرانستل شو، داسې اوازې او داسې خبرې لا هم شته چې د دغه مرکز دپاره هغه متخصص ډاکتران نشته دی. دا خبره تاسو منئ؟ نه خیر، ما ایره کاملا رد میکنیم. با سعی تلاش وزارت صحت عامه جمهوری اسلامی افغانستان، ریاست خدمات طب عدلی و با حمایت قاطع رهبری حکومت افغانستان، خوشبختانه ما تانستیم چنین یک مرکز مهم را که برای اولین بار از در سطح کشور به فعالیت آغاز میکنه ایرا فعال بسازیم و امت ایرا به تمام مردم در دیده افغانستان مبارکباد میگویم که بعد از این دیگر ما از محتاجی که به کشورهای خارجی دمی قبول داشتیم خودکفا میشیم. یه واسه ده نه استاسو خوصاً ده جنایی پیخو پا برخه که چه مرسته کولشه ده دینه مرکز پا پرانستو سلا پا عدلی و قضایی بنسطون سرطاسو چه کمک کولشه؟ خب ابتدا به باقی مونده سوال قبلی تان میریم که ادعا وجود داره که متخصص نیست. خوشبختانه ما 2 نفر ماستر بخش دینه را که PhDشان یا دکترایشان هم به میزودی در حال خلاص شدن است که میگیرن با خود داریم که از طریق پروژه تقویت طب عدلی اینا را ما جذب کردیم. اینا تمام مهارت های اجرای معاینات طب عدلی را دارن و تجربه کاری در طول افغانستان پر دو دکتران؟ نه خیر، تشکیل خود لابراتوار مولکولر بیولوژی یا مدیریت دی این ای ما قسمی است که ما 5 نفر در تشکیل دولتی داریم که در همی جمله 3 نفر لسانس هستند که ساینتست هستند و شمول 2 نفر هم تکنولوژیست بخش مربوطه. بر علاوه اینا ما 2 نفر ماستر بخش دی این ای را که تحصیلات در کشورهای معتبر خارجی و تجربه کاری هم در این بخش دی این ای طب عدلی در کشورهای معتبر خارجی دارن، اینا را با خود داریم. یعنی ما دیگه مطمئنا میتونیم بگویم که ما همین مرکز میتونیم بس همون شکل که شاید باید فعالیتش به پیش ببریم و بالای تجربه اینا کاملا اعتماد داریم. اوز که دست دلیدون که دقا تشویشم رفشی او دست یا پختانه او کچی که چوک یا قضیت دروری هم در اوز محل آقا دینی برخیت دروری، یعنی فعال ادا کار که خب هر مرکز دینی که در هر کشور آغاز به فعالیت میکنه ابتدا باید تست های کنترولی را انجام بده به شکل کراس چک و اینا که همی خود اصول لابراتوارهای دی این ای همی قسم است که برای یک مدت کمی در تستون باید مخی وران دیده چی در مرکز پرانسیل شی باید در تستون را ترسر شوی. خب ایرا اصول جهانی همونطور است که ابتدا باید مرکز به فعالیت آغاز کند چون همین دستگاه هایی که هستن بسیار پیشرفته و بسیار حساس هستن، اما وارنتی 1 ساله دارن. هرگاه همین مدتی را که ما بر خود تست های کنترولی اینا انجام بدیم به نحو وقت تلفی می شد. به همین خاطر ما فعالیت آغاز کردیم. انشاءالله به زودترین فرصت ما میتونیم واقعات عدل قضایی را بپذیریم. خب در اماغ قضیه پوری تراو لری او کنه مثلا یو قضیه به سمره وقت خونیسی چی تاسو تا رسیدنه او که او نتایجی عدل و قضیه بنسطون تا یا مربوطه بنسطون تا وسپاره؟ خب بستگی به نوع قضیه داره. قسم خود شما گفتین هرگاه یک جسد پارچه شده ناشی از یک سقوط هواپیما باشه یک وقت بسیار زیاد را نظر به همین مقدار پارچه و تعداد مسافرین اینا در بر میگیره.
اما یک واقعه جرایم اخلاقی اگر باشه این باز میتونه زودتر در ظرف کمتر از یک هفته ما ریزالت بود. خب زین لیدون که بلا هم کیدایشی معلوماتون لری چی دی ان ای یعنی څه از بده تړاو ملک معلومات ورکشه دی ان ای معاینات یعنی چی؟ خب بحث ما و شما بیشتر بالای دی ان ای عدلی طبی است که در خدمت ارگان های عدلی قضایی قرار داره. خود دی ان ای همو کود ژنتیکی است که در رابطه با هویت و سایر مشخصات افراد معلومات میده. مثلا یک طفل که ناشی از جرایم اخلاقی یا عمل نامشروع به دنیا میاد و بعدا شخص که مرتکب همی گناه شده این کار میکنه که همی طفل از من نیست. با معاینات دی ان ای از طریق پترنیتی تست ثابت میشه که همی طفل یا متعلق به همی پدر مشکوک است یا خیر. مثلا در سایر موارد مدارک اثباتی که از بررسی محل واقع به دست میآید با منشأ بیولوژیکی ایره دی ان ای ثابت میکنه که آیا به کدام مضمون مشخص ارتباط داره یا نه. یعنی به اصطلاح عام میتونیم بگیم که با همین معاینات میتونیم که جرم رد یا تایید کنیم توسط فرد خاص یا افراد خاص. درست. یا بل موضوع دغه وړاندې د دې چې دغه پیښې نورو هیوادونو ته استول کېدلې اوس خپله په افغانستان کې به دغه پیښو ته رسېدنه کېږي او تشخیص کېږي به د روڼتیا په برخه کې یعنی د شفافیت په برخه کې څومره خلکو ته تضمین ورکولی شي چې ځکه چې دا د دی ان ای معاینات خطرناک هم کېدای شي مثلا ویل کېږي چې همدغه معاینات د یو کس د جینیتیک هویت او د ډیرو ارثي او جنایي کړنو ریښه معلوموي خپله ډاکتران تاسو ویوئ چې د مور پلار او نسب د معلومېدو لپاره د دی ان ای معاینات تر ټولو مهم او ښه لار ده اوس دا خطرناک هم شو په دې چې که چیرته اشتباه پکې کېږي یعنی شفافیت پکې نه وي کومه ستونزه رامنځته کېږي نو بیا د نورو خلکو دپاره خطرناک تمامېدای شي خلکو ته څه ویوئ په دې برخه کې خب ځکه چې دا یو نوې تجربه ده د افغانستان دپاره بسیار خوب درست است که تجربه نو در افغانستان است اما یک تجربه ثابت شده در جهان است علم تکنولوژی رو به پیشرفت است حساسیت تست های دی ان ای آنقدر زیاد است که نسبت به اثر انگشت اگر نسبت به بایومتریک ما بسنجیم در بایومتریک احتمال وقوع خبت یا اشتباه یک در 64 میلیون است اما اینمی احتمال وقوع خبت یا خطا در دی ان ای یک الی 100 میلیون میرسه یعنی به مراتب اساستر از اثر انگشت است بنان مردم شریف افغانستان اطمینان داشته باشه که در این هیچ گونه خبت خطای واقع شده نمیتونه خب یک سلسله مشکلات تخنیکی میتونه که در صورت که پښتنه مزکه وکړه خغل پښتون یار چې اوس د سم ویل کېږي چې د ډی ان ای په معلوماتو کې معایناتو کې حتی د انسان د بدن بوی هم تشخیصیږي چې دا د چا ده چا نه ده مثلا د بیلګې په توګه که چیرته یو ځای کې جرم واقع کېږي او مثلا یا کس کوم عمل یا سیګریټ هغه ځای کې پاتې کېږي یا د هغې د بدن بوی پاتې کېږي د ډی ان ای په معایناتو په واسطه باندې کولی شي چې حتی د هغې هغه ټیوب کې هغه د بدن بوی راوړي او تشخیص کړي داسې به په افغانستان کې ترسره شي خب ما خو به ای که به اساس بوی بدن دی ان ای انعکاس بتانه معایناتش انجام شوه و ریزلت بته فکر نمیکنم چون خود دی ان ای به اساس معایناتی که بالای اجرات هستدار که حاوی مولکول خود دی ان ای هستن انجام میشه خب بر ترتیبی مسائل تخنیکیش از دو نوع دی ان ای است که مایتوکاندریال است که میتونه از سایتوپلازم اجرام استفاده شوه که بیشتر متعلق به مادر است اما تمام انساج و اعضای بدن و افرازات بدن میتونه مقدار متفاوت از دی ان ای را داشته باشه طور مثال یک سمپل خون یک میلی لیترش میتونه بین 10 الی 20 هزار نانوگرام پر میلی لیتر دی ان ای داشته باشه در حالی که یک سمپل ادرار به مراتب کمتر میتونه که داشته باشه 10 الی 15 دستم ویل کهیگه چی
کله چې به دغه معاینات یوازې کاناډا ته هیواد ته لیږدول کېدل، تاسو هلته دغه کول کنه درست کوم معاینات چې به کاناډا کې به کېدل؟ بله، چون تقاضا زیاد بود اما متاسفانه که عرضه وجود نداشت، قبلا یک تعداد معاینات به شکل سلکتیف لابراتوار خارجی ها که در بک‌گراند بودن اونا میتونستن بپذیرن، اما بسیار انگشت شمار، اما تقاضای ارگان های محترم عدلی قضایی بسیار زیاد بود. بناچار وزارت صحت عامه جمهوری اسلامی افغانستان با یکی از لابراتوار معتبر جهانی که در کشور کانادا بود تفاهم نامه امضا کردن که در مقابل یک تخفیف قابل ملاحظه صرف به کشور افغانستان. وسایل عمومه غزین را اولاد کانادا نم را اولاد؟ نه خیر، وسایل بیشتر فکر میکنم از کشور امریکا است. درست. یو معینه و تقریبا 500 دلار لگخ با پیراتلو چکل با نور هیوادون تا لیک دول کدل یا کانادا تا لیک دول کدل دینه. وصل تا افغانستان که لگخ به سوم ری. خب ابتدا تر مشخص نبود که باید هر ماهینه 500 دلار امریکا تا کانادا قیمت داشته باشه. قیمت ها نظر به نوه کیس تعداد سمپل ها متفاوت بود. اکثر قیمت ها از امو 170 دلار امریکایی شروع می شد، نظر به مخلق بودن کیس، نظر به تعداد مزنونین، تعداد سمپل ها باز می شد که بیشتر هم شود. در جمهوری اسلامی افغانستان اصلا به اساس قانون جدید طب عدلی که تای جریده 947 ای با تنفیذ گردیده، تمام معاینات عدلی طبی باید به شکل رایگان اجرا شود. اما از این که دستگاه های خود لابراتوار دی ان ای خیلی حساس هستند و کیت های مصرفیشان هم گران قیمت است، در نظر است تا در مطابقت به مقرره اخذ فیس عرضه خدمات سی در حداقل در قبال عرضه خدمات در بخش دی ان ای ما هم بتانیم با یک فیس که حداقل این مصارف از او را دوباره بر ما اعاده کرده بتانه و به مراتب ارزانتر نسبت به کشور کانادایی که حتی با تخفیف بر ما کار میکرد انشاءالله که کلچه خاغل پشتونه کلچه در پیسو خبره کیگی بیا پتسنگ که در فساد خبرم را منزده کیگی اوز پر روسته که مخی می مرتا اشاره کلالا خب بیا اوزل پر تنگار کم چه خپل کلچه در دینی مرکز پرانستل که دو چارواک و خاغل اجرای ریس عبدالله پا دی تنگار کو چه باید رونتیا پا کی، یعنی فساد اشاره کلالا چه باید فساد پا کی نی لکه پا نور ادارو که چه امداغ سی فساد شتون لدی نو گمانم پر دیده چه خالی با در فساد نه. څومره خلکو ته ډاډ ورکوئ چې په دې برخه کې به فساد نه، ځکه چې که یو طرف ته مادي فساد بل طرف ته معنوي فساد که رامنځته شي نو هغه د خلکو هغه ژوند د خطر سره مخ کوي. په دې برخه کې د شفافیت په برخه کې خلکو ته څومره ډاډ ورکوئ ښاغلی پښتون؟ خب ما من حیث آمر عرضه خدمات طب عدلی و یکی از اعضای رهبری ریاست خدمات طب عدلی به مردم شریف افغانستان اطمینان میدهیم که چه نه تنها در بخش دینه بلکه تمام عرضه خدمات عدلی طبی نظر به امکانات دست داشته با شفافیت تام و اجرا میشه. طوری که مثلا ما یک ابراز نظر یکی از دکتر صاحبای ما را اگر مثال بتیم، ابتدا دکتر میره معاینه میکنه، تیم موظف سمپل گیری میکنن و به اساس کد نمبر به لابراتوارای مربوطه سمپل ها ارجاع میشه. لابراتوار حتی نمیفهمه که این کد نمبر از کیست. بعد از این وقتی که میایه نتایج دوباره دکتر بررسی میکنه و نظریه رو ترتیب میکنه. وقتی که ترتیب میشه بعدا مدیر مسلکی شعبه مربوطه نظریه رو کنترل میکنه، میبینه خبت و خطای نباشه. بعد از او باز میایه به آمریت خدمات. آمریت خدمات که خودم هستم، قسمی که حتی با استفاده از ضربید طور مثال تمام جوانب هزیره می سنجیم، کنترول می شه و بعدا به امضای رئیس به خدمات طب عدلی نظریه به مرجعش ارسال می شه. بعضا ابهاماتی که وجود داره متاسفانه نظر به محدودیت ها است که پیش مردم ایجاد می شه. طور مثال برای تثبیت یک علت مرگ نظر به قانون طب عدلی متاسفانه موافقه اقارب 800 شرط است.
هرگاه اونا موافق نباشند ما نمیتونیم که کالبدشگافی یا اتوپسی بکنیم. همین باعث میشه که مثلا در اجساده که یک صدمه شدیده که باعث مرگش شده بتانه و با معاینه ظاهری قابل دید باشه و یا سمی هم در وجودش تثبیت نشه، اینجا ایجاب میکنه که باید معاینه اتوپسی شوم، اجواف داخلی جسد مطالعه شود تا علت مرگ تشخیص شود. اما وقتی که اجازه نمیتن باز دیگه دکتر نمیتونه درست ابراز نظر کنه و در حدود یافته های خود ابراز نظر میکنه که این مورد قناعت طرفین دعوا نمیباشه. اینجا ابهامات وجود داره از لحاظ شفافیت و عدم موجودیت و فساد در قبال ریاست خدمات تبعیدی کاملا ملت شریف افغانستان ذکر که خلق با تاسو سترګې په لارې چون هغه به یوازینی مرجع در عدلیت مرکز زیاده او په دې برخه کې د ډی ان ای چې لنوې مرکز پرانستل شوی دی ټول خلکو تمام بدای. خو دې سره په څنګ کې یو پښتنه مې ذهن ته هم دا اوس راغله چې همدغه د ډی ان ای دغه مرکز چې پرانستل شوی دی د جنایي جرمونو او نورو پیښو په کمولو کې څه مرسته کولی شي، څه تاثیرات لري؟ بله، ای بیشتر با این معاینات در صورتی که یک چیزی را که ځکه چې دا خپله یو ویره ده دغه کسان دپاره چې د کوم جرم مرتکب کیږي دغې دپاره به بله. خب هر قدر که وسایل تشخیصی جرایم پیشرفته تر میشه و قابل دسترس تر میشه، اما قدر بر مجرمین و به کسایی که میخواین نظم جامعه را اخلال بکنن و به منافع شخصیشان برسن تهدید بر اونا است، چون دیگه نمیتونن از چنگال قانون فرار بکنن. خب ابتدا باید بگویم که اصول معاینات دی ان ای باید از امو بررسی محل واقع باید به شکل اساسی مد نظر گرفته شود. وقتی که یک سمپل با معاینه بیولوژیکی را فردی که در بررسی هدف داره چی در جنایی برخم باید متخصصین دو مغا جرم کم زیاد چون واقع شد؟ بله، خوشبختانه دارن و جا داره که ما از وزارت محترم داخلی جمهوری اسلامی افغانستانم که دامی قبال فعال سازی بخش لابراتوار دی ان ای صادقانه هم کاری کردن و اظهار سپاس کنم. هدف همیست که همین سمپل که گرفته میشه باید کوشش شود تا ملوث با اشیای اطرافش نشه و حتی با ملوث با همین خود افرازات و حتی نسج ایپیتل فرد سمپل گیرنده نشه. خدا با در سمپل چی رخ میخواد؟ من یا چشکی به در سطل کی گیرم؟ بله، یعنی منظور همیست که انشاءالله ما پولیس ارفوی، دکترها ارفوی داریم که در قسمت سمپلگیری کوشش فراوان میکنه و مردم شریف خدا بازم اطمینان میتونم که در طب عدلی و مخصوصا دینه جایست که بجز اعضای افراد معذفش حتی معذفین دیگه طب عدلی حق ورود به وجر ندارد. دیر ازیاد من نده عدلی طب در چوپرنو در برخ مشر دکتر خلیل احمد پشتونیار در چراغل دینه در برخ ببارا و همدارنگ در عدلی طب مرکز بطلاو دی خلکو سر معلومات شریک کور موادن سلامات سیدرانو لیدون کو در آغاز روز در برخ پایت رسیگی و بلا برخ همشته ده خوتر دامی اوست. بیا هم خرغ لاسما بروکسل کې د ناټو له چارواکو سره تر سلا مشورو او خبرو وروسته زلمی خلیلزاد پاکستان ته رسیدلی دی. په پاکستان کې سرچینو د ډیپلوماتانو له خولې ویلي ټاکل شوی خلیلزاد په دوحه کې له طالب استاد سره د تازه خبرو اترو د پرمختګونو په تړاو له پاکستاني پوځي او ملکي چارواکو سره خبرې وکړې. تمه ده له پاکستان وروسته نوموړی بیرته افغانستان ته راشي. له بروکسل وروسته زلمی خلیلزاد پاکستان ته ولاړ. اسلام آباد کې سرچینو ویلي خلیلزاد به له پاکستاني پوځي او ملکي چارواکو سره د افغانستان د سولې بهیر په وروستیو پرمختګونو وغږېږي. افغان حکومت د سولې لپاره د سیمه ییزې همغږۍ په لټه کې دی، خو باور دادی چې په کار ده د دې بهیر لپاره لومړي سر کې کورنۍ سیاسي اجماع جوړه شي. تا جایی که به مردم افغانستان ارتباط میگیره، انسجام سیاست داخلی افغانستان فوق‌العاده مهم است برای مؤثریت گفتگوهایی که در آینده صورت میگیره بین جنای افغانستان، نمایندگان مردم افغانستان و طالب ها. بلخوا د امریکا د پخوانی ولسمشر مرستیال ویلی باور نلری چې د سولې له اوکړې وروسته طالبان له القاعده سره خپلې اړیکې پرې کړي.
I was very direct. مال هغه سره سرګند خبري وکړي او ورته مې ویل چې موخته مخامخ دروغ ویل شوې دي. لاسونه یې د امریکایانو په وینو سره شوی، استخبارات او پوځي اداري یې له طالبانو سره مرسته کوي. پاکستان چې ویل کېږي د افغانستان سولې په بهیر کې بنسټیز رول لري، معلومه بشي چې پاکستانی چارواکو سره د زرمی خلیزات دیدنه به څومره مرسته وکړي چې د طالبانو سره د سولې اوکړه ژر لاسلیک شي. طالبان له ترهګرو ډلو لکه لشکر طیبه، القاعده او طالبانو سره نږدې اړیکې لري او زه فکر نه کوم چې په کوټه کې طالب مشران وکړای شي چې په طالبانو فشار راوړي څو له ترهګرو ډلو سره طالبان د اړیکو پریکون ته سلا کړي. زرمی خلیزات په داسې حال کې د سیمې هیوادونو ته په سفر وتلی چې افغان سیاسیون له طالبانو سره د سولې په یوې طرحې کار کوي. درنو لیدونکو په همدې موضوع باندې تم کیږي چې ما سره په استودیو کې آغلې نگینه یاري د افغانستان د سولې کور مسؤوله را سره ده. په سر کې ورته ښه راغلاست وایو آغلې یاري، بس ته په خیر راغلې. که څه هم د سولې په تړاو باندې بحثونه دوام لري او وخت نا وخته په دې تړاو باندې کله چې سفرونه کیږي د زلمی خلیزاد یا دوحې ته ځي یا پاکستان ته ځي نو بیا دا خبرې تودېږي. اوس دغه لومړۍ پوښتنه به داسې مطرح کړو چې د سولې په تړاو باندې بیلابیلې لورې هڅې کوي. دلته افغانستان حکومت وګوري، د سولې په چارو کې دولت وزارت وایي سیمه ییز اجماع رامنځته کوو، بل لورې ته زلمی خلیزاد پاکستاني چارواکو سره ګوري، هغې ورسره معلومات شریکوي. سیاسون په یو طرف روان دي، هغې وایي چې موږ د سولې لپاره بله طرحه جوړو، افغانستان حکومت بله طرحه لري. خلک هم حیران پاتې دي چې بالاخره دغه سولې اوس مشخص آدرس نشته چې سوله څوک راولي. ستاسو نظر پرې اخلو، تحلیل هم څه ده چې څه به کیږي؟ سلام خدمت شما، خدمت همه بیننده هایی که برنامه را تماشا میکنند، صبح همه بخیر. خوب است که صبح خود با صلح آغاز کنیم و خانه صلح افغانستان همیشه وقت از تمام تلاشایی که به خاطر آمدن صلح در افغانستان باشه حمایت میکنه و همیشه وقت پشتیبان ازی هست که یک صلح سرتاسری که به نفع و سرنوشت ساز به تمام مردم افغانستان باشه همکار باشیم. وضعیت سیاسی در یک مرحله بسیار حساس قرار داره فعلا و پیچیدگی های داخل سیاسی افغانستان و بیرون از افغانستان در سطح منطقه و فرامنطقه میتونه که سرنوشت صلح افغانستان خیلی خطرناک رقم بزنه. از قرار که ما مثلا در خطر به کم زای همواره تاکید کردیم که ابتدا ما نیاز داریم که یک اجماع منطقه‌ای را شکل بدیم، اجماع ملی را شکل بدیم و بعدا بیایم روی واحد بودن و یک پارچه بودن صلح تاکید کنیم و بالاخره روی از این موضوعات صحبت داشته باشیم. یک بحثی است که طالب یک بخش از جنگ افغانستان تشکیل میده. یک بخش بزرگ. طالب تمام بخش جنگ افغانستان نیست و آمدن صلح در افغانستان به این معناست که عوامل داخلی و عوامل خارجی جنگ باید شناسایی شود. که در عوامل داخلی افغانستان کیها شریک جنگ هستند و در عوامل بیرونی کیها شریک جنگ هستند. ما فعلا نیاز مبرم و اساسی شمرده میشه که همی عوامل، همی شاخصه ها شناسایی شود تا زمانی که ما با شاخصه های اساسی از اینا گفتگو نداشته باشیم، با شاخصه های اساسی به یک تفاهم نرسیم، ای رفتن و آمدن به پاکستان و به ایران و به قطر ما رو به یک جای مشخص نمیرسانه. یک بس. بس دیگه ای است که خطرناک بودن از این گفتگو به کجا هست. یکی که مردم افغانستان در جریان گفتگو قرار نمیگیرن که بالاخره روی کدام مورد صحبت میشه. اینجا بس میشه که طالبا به آتش بس موافقه نکردن. اما از آدرس طالب توییت میشه که ما هیچ بحث را در رابطه با آتش بس نداشتیم هنوز. فقط ما روی یک آجنده صحبت کردیم. همین پراگندگی های بحث هایشان که بیرون میشه، نداشتن آجنده واحد از آدرس خود حکومت افغانستان و نداشتن یک آدرس مشخص به خاطر صلح افغانستان داخل ساختار حکومت ما، تمام از این میتونه که صلح افغانستان کسای دیگه رقم بزنن. صلح را که مردم میخواه او تو یک صلح برای افغانستان تضمین نشه، یک صلح باشه که برنامه ریزی شده به منافع دیگه کشورها باشه، منافع مردم و منافع ساختارهای داخلی نظام افغانستان هیچ مد نظر گرفته نشه و این فقط به خاطر از اینکه چند تعداد محدودی که منافع خودشان همواره در جنگ بوده اونا هیچ گاهی نخواهند که صلح افغانستان یک صلح سرتاسری و با تضمین آینده باشه. دیدین مخکې چې ډیر فوکس وکړو په دې چې داخل کې سره روان دي،
ورزو د امریکا او طالبانو ترمنځ دغه کوم خبره چي دي ترڅو چې د امریکا او طالب سوله نه شوي نو دلته د افغان حکومت او د سیاسون دغه هڅه لا وخت نه ده چې دی لاس په کار شوی دی چې یو سیاسون وای چې طرحه جوړه حکومت وچ موږ طرحه جوړه کړې ده اما تر اوسه پورې چې د طالب او امریکا کومه جګړه ده هغه لا خلاص شوی نه ده هغې لا صلاح شوی نه سوله نه ده کړې نو وخت لا مخکې ده چې افغان حکومت او سیاسون د دې دپاره کومه هڅه وکړي ستاسو نظر څه دی؟ البته بحث ازی که ما یک مورد یعنی پوښتنه مې دا ځکه مطرح کړه چې بالاخره طالب او امریکا په کوم اساس باندې سوله کوي موافقه چې کوي دا موافقت څه ډول یو موافقه ده چې د افغانستان حکومت په ضرر ده نه ده څه کیږي بلا ما د گذشته هم تاکید روی ازی داشتیم که زمانی که ما حرف از صلح میزنیم و آمدن صلح و بالاخره تصمیم درباره افغانستان میگیریم بحث اساسی همیجا باشه که یک موافقنامه یا یک توافقنامه روی صلح افغانستان باید من نظر گرفته شود که در او سه گروپ که بیشتر آینده ساز بر صلح افغانستان هستند هر سهش باید یک آدرس داشته باشند بحث امریکا، بحث طالب و بحث حکومت افغانستان ما نیاز نداریم که ابتدا بیاین امریکا با طالب یک توافقنامه را به امضا برسانه و روی مسائل افغانستان صحبت کنه هرچند اونا تاکید میکنن که ما روی مسائل افغانستان صحبت نمیکنیم تنها بحث ما خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان هسته و خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان هم باید که تصمیم زیر حکومت آمریکا و حکومت افغانستان مشترکاً باید بگیرن با اساس همو قراردادی که افغانستان داره با آمریکا یک مورد و مورد دومی که بالاخره آیا ما چه زمانی آماده میتونیم باشیم که نیروهای آمریکایی از افغانستان خارج شون این تصمیم مشترکاً باید گرفته شود یک طرف بحث است و بحث دیگه ای که دوگانگی توافقنامه چرا باید وجود داشته باشه که یک بار طالب با امریکا روی مسائل توافق برسه یو موافقه باید داشته باشه یک موافقه باید باشه که هر سه جنایی که به خاطر صلح افغانستان تاکید میکنن اینا باید باشن اما طالب اینجا به حساب هنوز حکومت افغانستان به حیث یک ساختار نمیپذیره و نمیخواد روی میز گفتگو حکومت افغانستان باشه و از طرف دیگه ما در این طرف آدرس مشخص به خاطر صلح نداریم تمام از این پروسه را پیچیده تر و نگران تر می سازم ما درست است که ایالات متحده امریکا زلمه خلیلزاده به حیث یک مامور تعیین کرده و اونا وظیفش همی است که ماموریت را به پیش ببرند تنها اما در این عرصه تاکید بیشتر ما و خواست ما از جامعه جهانی ای است که بالاخره وضعیت صلح و پروسه و گفتگو را مشخص و روشن بسازه به مردم افغانستان اوس مثلا داده چه کله چه دغه د امریکا و طالبان ترمنز خبری که د افغانستان حکومت ورګټ نه کڅم خلیزاد رازی معلومات ورکه اما لا معلومه نه ده چې امریکا و طالبان خپل منځ کې په څه صلاح شوی دی اوس لکه د مثال په توګه کچیر تا طالب او امریکا په دې سلا کېږي چې امریکا مکمل د افغانستان څخه ووزي بیا د افغانستان حکومت لپاره خطرناک دی څوک تضمین کولی شي طالب چې بیا به د نورو هیوادونو پر وړاندې ګواښ نه جوړېږي او خپله د افغانستان حکومت نه نسکوره دی دې ګواښونه هم شته دی کنه دقیقا این نگرانی ها شدیدا وجود داره و این برمیگرده به ای که ساختار و آغاز گفتگوهایی که به خاطر صلح افغانستان بود از بنیادش اشتباه آغاز شده قرار که باید گفتگوها می بود قسمی که باید حکومت افغانستان دخیل در پروسه می بود نیست نظریات و پیشنهادهای مردم افغانستان هیچ گاهی مد نظر گرفته نشده و صلح ما را می آین از جاهای دیگه رقم می زنن ما بازم تاکید می کنیم که در وضعیت فعلی که ما قرار داریم نیاز اساسی شمرده میشه که باید اجماع ملی و اجماع منطقه‌ای شکل بگیره تا زمانی که اجماع شکل نگیره هیچ گاهی ما نمیتونیم که به یک صلح دوامدار و پایدار در افغانستان برسیم یه و پختنه بلا داره چه طالب در افغانستان حکومت لپو مشروعیت نپیجنه نگواره چه ورسر خبری او که اما در پاکستان در بحرانه چار و وزیر پا وار وار خپلا پاکستان حکومت پا وار وار تینگار کرده چه در امریکا و طالبان و ترمنز در توافق با بین الافغانی خبرو تا لارا پرانیزی کله چې طالب د افغانستان حکومت په مشروعیت نه پیژني به د امریکا او طالبان ترمنځ د توافقنامې ترمنځ د څه کوم څه شته ده چې طالب ازریږ د افغانستان حکومت سره خبرې کوي دغه خلکو سره پوښتنه ده تاسو سره دا پوښتنه شته ما میخوایم که یک تعریف روشن از طالب داشته باشیم بالاخره طالب کی هست
آیا واقعا طالب خودش یک ساختار مستقل هست که میتونه تصمیم بگیره که بخواد بر روی میز مذاکره با حکومت افغانستان بشینه، یا عوامل ازی که بالاخره دستایی که بر طالب کار میکنن و طالب به حیث ابزار و وسیله فقط در روی صحنه هست، نیاز است که با اینی دستا، با اینی گروه هایی که در رأس و در پشت طالب هستن، با اینا صلح شوه و با اینا توافقنامه صورت بگیره. طالب فقط یک تصویر هست که از او بیشتر مشروعیت برش داده شده، یک ساختار واحد و مستقل نیست و یک بخش از جنگ افغانستان تشکیل میده. ما نیاز مبرم داریم که با همو چهره های اصلی جنگ که عاملین اساسیش هست و دست بیشتر در مداخلات داخلی و سیاسی افغانستان داره، با اونا روی میز مذاکره بشینیم که اجماع منطقه و فرا منطقه را باید تشکیل بده. خود ایالات متحده امریکا هم میدانه کودستا کی هست. با همونا ما نیاز داریم که وارد گفتگو شویم و حکومت افغانستان، ساختارهای واحد افغانستان، نهادهای مدنی افغانستان، تمام از اینا باید که کسایی باشند که رهبری همین پروسه سال افغانستان را به دست بگیرند. لکه دا پختانه ما ډیره مطرح کړی ده او خلک سره هم دا پختانه لري چې که چیرته د طالبانو سره معلومدار ده چې پاکستان د طالبانو ملاتړ کوي، اوس خپله پاکستان هم دا ډاډ ورکوي چې یعنی دی د امریکا او طالبانو ترمنځ دغه خبرو ته سهولت هم دی رامنځته کړی دی او هر څه چې کوي دی وي د سولې بهیر کې سهولت هم دی رامنځته کړی دی. اوس که چیرته د طالبانو سره سوله کیږي او د پاکستان ملاتړ هم ورسره، نو دا خو بیا داسې خبره شوه لکه چې موږ پاکستان سره سوله کوو او د سولې په اساس باندې موږ اجازه ورکوو ورته چې د افغانستان حکومت په دننه کې دوی لاسوهنې وکړي او ګمارنه وکړي، دا خو بیا خطرناکه راځي که نه؟ البته یک چیزه میخوایم که روشن بسازیم به مردم افغانستان، یعنی یو مثال میاد که تنها یوازې پاکستان. کشورهای منطقه و کشورهای همسایه افغانستان که همیشه وقت دخیل در تمام پروسه‌های جنگ‌های داخلی افغانستان بودند و گروه‌های مختلف را به خاطر همو گدبدی و پیچیدگی و ساختارهای مختلف را در داخل نظام افغانستان اینا ساختن و حمایتش کردند، هیچگاه صلح افغانستان اگر به ضرر از اونا باشه، اونا هیچ وقت حمایتش نمی‌کنن. زمان اونا وارد میشن و زمان اونا میخواین که برنده از این پروسه باشن که یک چیز به اونا برسه و به نفع از اونا هم تمام شود. یک بحث خطرناک دیگه که وجود داره ای است که متاسفانه که پروسه صلح افغانستان آل هر کس میخواد که برندهش باشه و هر کس همین رسمان به طرف خود کش میکنه که گویا یک نام از ما هم در این پروسه یادآوری شود و یک زمانی گفته شود که پروسه صلح افغانستان فلانی کشور یا فلانی ابرقدرت هم در رهبریش بوده. کی هم خطرناک است بر ما؟ ما نیاز مبرم میدانیم که در شرایط حساس سیاسی منطقه‌ای که فعلا افغانستان قرار داره، یک بحثی است که همپذیری را باید شدیداً ترویج بتیم. فرهنگ صلح هنوز هم رایج نشده بین مردم ما. ایران باید در ساختارهای داخلی خود مد نظر بگیریم. آدرس مشخص به خاطر صلح افغانستان باید وجود داشته باشه. اجماع منطقه‌ای و اجماع ملی هر چه زودتر باید شکل بگیره و در ضمن از این تضمین باید وجود داشته باشه که خلیلزاد زمانی که میره با نماینده طالبان در قطر صحبت میکنه، آیا واقعا همین تضمین میکنن که زمانی که نیروهای خارجی از افغانستان خارج میشه، افغانستان میتونه که یک افغانستان مستقل واحد و از لحاظ اقتصادی و از لحاظ اجتماعی به یک درجه رسیده باشه؟ اردوی ما، پلیس ما میتونه که همون خودکفایی مالی خود داشته باشن؟ ما میتونیم همون قدر بودجه را در اختیار همین سکتورهایی که فعلا ایالات متحده امریکا یا جامعه بین الملل حمایتش میکنه ما داشته باشیم؟ تمام از این موارد وقتی که صحبت میشه، وقتی که بحث میشه، تصمیم دربارش گرفته میشه، حکومت افغانستان باید هوشیارانه در این تصمیم گیری ها شامل باشه و در کنار از یک برنامه داشته باشه. یک بحثی است که ما فعلا قبل از گفتگوها قرار داریم، ما بی برنامه هستیم. درست. عبدالله پختانه کوما، عبدالله پختانه کوما، اوس حکومت او سیاسون سره جوړ لانه دي په سولې په تړاو باندې یو بل سره د نظر اختلاف لري. سیاسون په طرحه کار کوي، حکومت هم په طرحه جوړه کړې ده. که چیرته یوازې سیاسون د خپل ادرس نه ورځي طالبانو سره خبرو ته کینی، نو دا بیا غیر رسمي دی. سیاسون نشي کولی چې طالبانو سره سوله وکړي او هغوی له مشروعیت ورکړي، ځکه چې دواړه د یو مشروعیت یو نظام څخه برخورداره نه دي.
که حکومت هم تنها د خبرو میست زی هم به د یو څه د ستونزو سره مخې ځکه چې سیاسیونو هم یوه برخه د افغانستان درست او نفوذ لري دی دیو دواړه سره باید څه وکړي چې په داسې اساس شرایطو کې چې کله طالب راځي د دیو سره خبرو ته مخامخ کیږي ولې دیو یو جامع طرحه نه جوړوي ولې نه سره سلا کیږي حکومت نه دی توانېدلی که نه سیاسون نه غواړي چې د حکومت سره یو ځای چې یو جامع طرحه جوړه کړي او وړاندې لاړ چې د طالب سره خبرو ته کینی بیا د اقل د اتلس کلنو لاسته راوړنو څخه دفاع وکړي فقط یک جواب میتونه که بر از اینا قناعت بخش باشه یکی که ما رهبر نداریم متاسفانه ما رهبر کمی پروسه سال را در دست بگیره ما امروز همون را نداریم و شدیدن کمبود از را احساس میکنیم و در ضمنش آدرس مشخص ما نداریم ربط دادن پروسه سال افغانستان متاسفانه با انتخابات اگر نتایج انتخابات هر چی زودتر اعلان میشد و ما امروز یک رئیس جمهور منتخب می داشتیم، یک ساختارهای منتخب خود می داشتیم، شاید می توانستیم که وضعیت صلح بهتر تحلیل کنیم و در داخل ساختارهای خود به یک واحد بودن و یک پارچگی بودن خود برسیم. زمانی که امروز سیاسون ما می آین از یک در صدا بلند می کنند و اونا به شکل شخصی و غیر رسمی میرن وارد گفتگو میشن و با طلبات دید بازدید می داشته باشن، این پروسه خطرناک می سازد. حکومت افغانستان خودش گفتگوهایی را که با زلمه خلیلزاد می داشته باشه جلسات را می داشته باشه مردم در جریان قرار نمیده این هم خطرناک تمام میشه در وضعیت فعلی ما نیاز داریم که از این که بیاییم هر کس از آدرس مشخص خود بره وارد از این گفتگو شوه ما باز هم تاکید میکنم که به اجماع ملی نیاز داریم و اجماع ملی زمان شکل میگیره که بیایم یک طرح جامع یک طرح واحد شکل بدیم و در کنار ازی از سیاسون نمایندهایش داشته باشیم از رسانه ها باشه از بخش نهادهای مدنی باشه از نمایندهای مردم افغانستان باشه ملای ماما باشه تمام کسایی که میتونن پروسه صلح را تقویت ببخشن باشن حال ما میایم وقتی که زمانی که هیئت گفتگو لیستش از ما خواسته میشه ما شما همه مشاهده هستیم میبینیم که یک لیست خیشخوری در او روان میشه یک لیست است که همیشان یا به اساس شناخت قبلی هستند یا کسایی را در اوج میبرند که تمامشان فقط از یک آدرس هستند. هیچ مردم دیگه، هیچ سکتورهای دیگه و کسای دیگه مد نظر گرفته نمیشه. حتی کسایی که اونا تابعیت دوگانه دارن، اونا دولویت از این لست قرار میگیرن. ما بازم تاکید میکنم از طریق همی رسانه که هیچ گاهی اونایی که تابعیت دوگانه دارن و جنگ که در افغانستان بوده، دیج سپری نکردن، قربانی ندادن، اونا هیچگاه از پشت درای بسته و از پشت میز گفتگو به سرنوشت مثبت صلح افغانستان پاسخگو نیستن. صحیح. په دې برخه خوم باسو کو ساس تحلیل مواردو که بیخی دی سلار شو منفی لورته د پسیمه که د امریکا و د ایران دغه کمه نوې سیالۍ چې پیل شوې ده چې یو بل په پټه یو بل سره جنګیږي او همدا چې ویل کیږي چې دغه تیاره چې ویشتل شوې ده دا د ایرانی چارواکو دا کار کړی دی طالبانو په مرسته منفي لور هدف مې دا چې که چیرته دغه د سولې خبرې همدغسې جنجالي وي او لا هم مشورې پرې روانې وي او بالاخره د ستونزو سره مخامخ شي او د سولې خبرې قطع شي په سیمه کې یوه نوه جګړه چې پیلیږي د خصوصا د امریکا او د ایران ترمنځ افغانستان ته ډېر خطرناک نه دی البته متاسفانه ابتدا میخوایم اشاره داشته باشم روی ساختار و موقعیت افغانستان ما زمانی که میاییم لندوی او چه وقت کم ده دقیقا یک کشور هستیم که در یک موقعیت جغرافیایی قرار گرفتیم که هیچ برنامه صلح دیگه کپی شده نمیتونه که سر ما تطبیق شد و بحث دیگه ای که هیچگاه زمانی که اگر ما از هوشیاری برنامه خود کار بگیریم هیچگاه نمیتونه که جنگای امریکا و ایران تاثیر منفی بالای افغانستان داشته باشه در این مقطع اساس نیاز است که حکومت افغانستان کاملا مستقل بودن و همچنان تاکید بیشتر روی سیاست خارجی خود داشته باشه و صحبت ها بیشتر روی ازی باشه که بالاخره اگر جنگ ایران امریکا هست بره خود با خود امریکا بجنگه در موقعیت خودش نباید که بالای افغانستان حمله کنه و بخواد که امریکا را در افغانستان مورد هدف قرار بده من فکر کنم دیگه مخامخ جګړه نشی که ولی خو امدا نیابتی جګړه دی چې تر ټولو هم ورته کم مصرف تمامیږي هم د نړۍ هیوادونو سترګې دې ته نه راوړي دغه سیاست سبي خبر صورت باندې تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم د افغانستان د سولې کور مسؤلې اغلی نگینه یاري د چراغ له خپل تحلیل د لیدونکو سره شریک کور مودان سلامات سي درنو لیدونکو د آغاز روز د برخه پایت رسی کی وخت خبرونو دی او تر هغه وروسته څو موضوعګان نوري هم شته
یو ځل بیا خراغلس لا هم د ملي دفاع وزارت د قراردادونو په بهیر کې رونتیا نه راغله. د ولسی جرګې ځینې غړي وایي ځینې همکاران له قراردادیانو سره په همغږۍ له دې بهیر ګټه اخلي. ځینې پخواني پوځیان بیا وایي د امنیتي ځواکونو په خوراکي او سون توکو کې غلاوې دي، د دې ځواکونو په کړنو او تور سیوری غوړولی دی. همدارنګه کورنۍ چارو وزارت بیا وایي چې په تېر یو کال کې په کمساري ډول له فساد سره مبارزه شوې ده. راپور به وګورو. په ایواد کې د جګړو په اوج کې د ولسي جرګې ځینې غړي په دې وضعیت نیوکه کوي او وایي ځینې همکاران د قراردادیانو سره په همغږي کې له دې آلت ګټه اخلي او په مستقیم ډول د تړونونو په فساد کې ګټه کوي. جلوګري فساد در سکتور امنیتی دفاع و دفاعی بالخصوص در بخش تجهیزات به خاطر عاجز استیم که بعضی از قراردادهای عمده سکتور امنیتی و دفاعی خودش اعضای پارلمان افغانستان هستند. پوځي فعالان د کورنیو چارو او دفاع وزارتونو په تړونونو کې د فساد پشتوالي نیوکه کوي او وایي د کار د جګړې په میدانونو کې د امنیتي ځواکونو په کار کړنو سیوری غوړولی. حال خو همه کسی ما پشت منافع شخصی خود میگردیم و این واقعا تاثیر بالای جنگ فوق العاده داره. سرباز از شکم میشه سیر نکدی جنگ کده نمیتانه. سرباز مسائل به اصطلاح اسکانش درست نکدی مایوس میشه به جنگ نمیره. خوب مراقبت نکدی، از او عزت نکدی، از او حرمت نکدی، به او احترام نکدی، تبدی در جنگ میبینی که هر روز عقب رفته میرون پیش روی هیچ چیز درک ندار. د ملي تدارکاتو اداره چې د تړونونو د وروستي کولو دنده په غاړه لري وایي له بل هر وخت زیات د بهیر کې رونتیا راغلی. تطبیق و مدیریت قراردادها از طرف خود نهادهای تدارکاتی صورت میگیره و خود وزارت ها باید نظارت همه جانبه از تطبیق قراردادها داشته باشند. تا یک سال گذشته مبارزه جدی با فساد در وزارت امور داخله صورت گرفته. تنها در بخش تدارکات، لوجستیک و تامینات 3 میلیارد افغانی در همین سال صرف جویی شده. دا لمړی ځل نه دی چې د امنیتي بنسټونو په اړه باندې تړونونو کې د فساد خبره کیږي. مخکې هم په زرونو د برخه کې نیوکې شوې او چې بي چې حتی د سرتیرو او امنیتي ځواکونو په ډوډۍ او جامو کې هم غلاوي کیږي. په همدې موضوع باندې لا ډېر بحث او پوښتنې کوو چې همدا اوس ما سره په استودیو کې د تدارکاتو ملي ادارې د ستراتیژیکو اړیکو مسؤول احمد رامین ایاز دی. بسر کوته ښه راغلاست ښاغلی ایاز، بحث ته په خیر راغلی. دغه لومړۍ پوښتنه داسې مطرح کومه چې کله چې دا د تدارکاتو ملي اداره رامنځته شوه، یوه برخه همدا وه چې د فساد سره باید مبارزه وشي. همدارنګه خپله د تدارکاتو ملي اداره د حساب ورکون دپاره درونتیا یو میکانیزم یاد شوه ده چې تر څو د خلکو باور په دولت باندې لا زیات شي، اما تر اوسه پورې دغه باور ساتل شوی نه دی. خلک اوس هم کله چې د فساد خبره کیږي په خصوصا امنیتي بنسټونو کې ګوته خلک د تدارکاتو ملي ادارې ته نیسي چې د دغه ځای نه کار خراب دی. تاسو ورته ځواب لري؟ زه هم په خپل وار سره تاسو ته او تاسو ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه او ښې چارې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په سر کې به تاسو ته زه دې په باره کې باید خبرې وکړم چې دا صلاحیتونه باید مشخص شي چې معلومه سي چې ستونزه له کوم ځای نه شروع کیږي. په مجموع کې په کله چې د ملي یووالي حکومت رامنځته سو، د یو هماغه لاسته راوړنې ښه لاسته راوړنې د ملي تدارکات ادارې رامنځته کېدو ده. ځکه چې کله چې ملي تدارکات ادارې رامنځته سو، ډېر هغه مفسدین او ډېر هغه خلک چې په قراردادونو کې فساد درلود هغه له منځه ولاړ. اوس مونږ کولی شو تاسو ته ووایو چې همدا اوس په تدارکاتو کې ډېر روڼتیا راغلی ده. یوه خبره چې باید ډېره واضح واوسي چې مونږ د طی مراحل قراردادونه ورته وایو، په هغه کې ډېر فساد کومه په برخه کې چې فساد و هغه له منځه ورغلی تلی ده. اوس خو متاسفانه په تطبیق او نظارت د قراردادونو کې لا هم ستونزه ده. تاسو نظارت نه لرئ په دې قراردادونو؟ بالکل، زموږ نظارت قانون مونږ ته داسې اجازه نه دی ورکړی چې مونږ ورسو او ټول شیان یو په یو چک وکړو چې کوم شی چې په قرارداد کې لیکل سوی ده همدغه دوی تطبیقی که نه. دا اصلي وظیفه د کوم وزارتونو چې دوی قرارداد لري د هغوی وظیفه او مسؤلیت ده چې دوی باید ښه منظم مدیریت وکړي او نظارت وکړي. کله چې یو قراردادي
قرارداد په جریان کې په تطبیق کې کوم ستونزه کوم وزارت رامنځته کوي؟ مثلا په قرارداد کې یو شی لیکل شوی ده او دوی نه راوړي، هماغه شی په قرارداد کې لیکل شوی ده متاسفانه هغوی نه راوړي. دغه وزارتونه کولی سي چې د ملي تدارکات ادارې د محرومیت کمیټې چې د قانون پر بنسټ دوی رامنځته شوی ده هلته دوی باید شکایت وکړي. دغه قراردادیان دوه تر پنځه کاله پورې دوی محروم کیږي، د دوی کوم ضمانت چې دوی په بانک پریښودلی ده هغه ضبطیږي، بیرته دولت ته ځي. تاسو دا محرومووی؟ مونږ یې محرومو دقیقا. کله چې وزارت معنی شو چې تاسو څارنه پې کوئ، هدف مو څه شی ده؟ کله چې یو قراردادي ستونزه لري، یو قراردادي د قرارداد پر بنسټ خپل کار نه کوي، وزارتونه کولی سي چې مونږ ته شکایت وکړي. تر څو چې دوی شکایت ونه کړي مونږ نشو کولی چې مستقیم ورسو نظارت وکړو هغه قراردادي وګورو چې دوی خپل کار کوي که نه، ځکه چې دا زموږ مسؤلیت نه ده. زموږ مسؤلیت دا ده چې د ټول وزارتونو لپاره کوم قراردادونه چې ډیر غد دي هغوی لپاره تسهیلات فراهم کوو، ځکه چې متاسفانه په ډیر وزارتونو کې هماغه وړتیا نشته چې دوی خپل قراردادونه اوس لکه دغه ستاسو د لیدلوري یوه جمله چې لیکل شوې ده رونتیا او لاسرسی، لکه ویل شوي چې د تدارکاتو ټول قوانین مقررات شرطونه کړنلارې او بهیرونه باید د لاسرسي وړ څرګند او شفاف وي تر څو د قراردادیانو او عامه تدارکاتو پرسونل ترمنځ ښه تفاهم وسي. دقیقا یو خبره تاسو ته باید وکړم چې افغانستان په دغه منطقه کې یوازینی هیواد ده چې الکترونیکي تدارکات رامنځته کړی ده. د په دې معنی ده چې زمونږ ټول کرنې ټول اسنادونه ټول شیان هغه خلاصه ده، ټولو ته هر څوک کولی شي هغه ته لاسرسی ولري. دغه ټول موضوعات خلک لپاره روښانه ده. مونږ د روڼتیا لپاره په هفته کې یو ورځ چې هره پنجشنبه ده هغه د روڼتیا په نوم ورباندې نوم کېښودلی ده. په هغه ورځ کې کوم قراردادیان چې ستونزه لري دوی راځي مونږ ته مخامخ، زمونږ عمومي مشر سره کینی، نور زمونږ رئیس صاحبان کینی، هلته رسنۍ دي، هلته د دیدبان شفافیت افغانستان نماینده هلته یي، هلته د کمیسیون دسترسي په اطلاعات نمایندګان هلته یي، نور خلک یي. د وزارتونو نه که څوک ستونزه ولري دوی راځي مخامخ خپل ستونزه ټول د ټولو په مخ هلته خپل ستونزه وایي او د هغه لپاره مونږ حل لاره ښیو. یعنی هدف مو شی ده چې ډېر روڼتیا راغلی ده، اوس په پروسه کې ډېره کارونه پکې روڼتیا راغلی ده او خلک ډېر لاسرسی لري ټولو دغه موضوعاتو ته. اوس خصوصا د کورنۍ چارو وزارت او ملي دفاع وزارت په قراردادونو کې د سون توکو د خوراکي توکو برخه کې د فساد خبره کیږي. کوم قراردادان چې د دې سره قرارداد کې خپل د ملي دفاع وزارت سره کورنۍ چارو وزارت سره دغه فساد چې موجود دی د دېو ترمنځ روان دی، دغه بهیر لا روان دی او په دې باندې نیوکم کیږي، اوس نه قراردادي اواز وباسي او نه وزارت تاسو ته مراجعه کوي. درسته تاسو ویل چې مراجعه وکړي بیا ورته تاسو لاس په کار کیږي، نو اوس دغه بهیر کوم دغسې روان او فساد پکې موجود دی تاسو به ورته ګورئ؟ نه په هیڅ صورت دا موضوع نه ده. کله چې مو مخکې وویل خلک هم نظارت باید وکړي، اصلي نظارت باید خلک وکړي، د مدني ټولنې غړي باید دوی نظارت وکړي. کله چې دوی یو شی ګوري دوی کولی شي اوتومات مونږ ته گزارش راکړي، مونږ هغه لاس په کار کیږو. زه تاسو ته ویلی سم چې په دغه تیرو نولس کالونو کې فکر نه کوم چې د مدني ټولنو په ځای تاسو ښه نظارت کولی شئ، ولې حکومت تاسو له دا واک نه لري؟ قانوني لاره نه لري، ځکه چې تطبیق د پروژو د خپل قانون پر بنسټ دوی د وزارتونو مسؤلیت ده. دوی باید خپل نظارت وکړي، باید خپل هغوی دوی تطبیق وکړي. کله چې دوی ګوري چې هلته کومه ستونزه ده دوی کولی شي چې مونږ ته شکایت وکړي. مونږ هم داسې وختن فوختن نظارتونه لرو، هسې نه ده چې مونږ غلي ناست یو، مونږ نظارتونه لرو. زه تاسو ته ویلی سم چې په دغه تیرو اولسو یا اتلس کلونو کې کومه قراردادیان کومه شرکتونو چې د ملي دفاع وزارت او د کورنیو چارو وزارت قراردادونه انحصار لاندې نیولی وو هغه انحصار مونږ مات کړی ده. اوس نوی قراردادیان راغلی دي، نوی خلک راغلی دي، نوی شرکتونه راغلی دي، دوی قراردادونه اخلي، دوی قراردادونه تطبیقي وزارتونو سره پخوا به پرتله اوس ډیر روڼتیا راغلی ده، خو ډیر اوس هم کار غواړي. مونږ باید دغه وزارتونه کله چې دوی چې کوم رپورټ نشر کړو کنه چې ویلې چې 50% دغه ځواکونو لګښت په فساد کې زیور کیږي، تاسو نظارت هم کوئ؟ رښتیا هم دغه د سیګار رپورټ تاسو تاییدوئ چې داسې یو څه روان دي؟ زه بیا داسې تاسو ته وایم چې تدارکاتو ملي باندې کومه خبره نه ده. په تدارکاتو کې کوم پړاو چې لري تدارکات چې تثبیتي نیاز نه شروع کېږي، یعنې دا نه وایم چې تاسو دا فساد کوئ، هدف تاسو ویل چې نظارت کوئ، درسته؟ نه داسې یو څه موجود دي. زه داسې وایم چې ځینې شیان شته، مونږ هم دا لیدلی ده چې متاسفانه کله چې وزارتونو ته ځي قراردادیان هلته ځینې مفسد خلک
دی چې دوی سره جوړ آمد کوي دوی پیسې د ملي اردو سرتیری د ملي پولیس سرتیرو د غوی حق خوري متاسفانه چې په ځینو برخو کې دغه شته خو کله چې خپل وزارتونو دې باندې جدي مبارزه و نه کوي یوازې په یو اداره باندې نه کوي ډېره زیاته مانه دا چې راغله او خپل معلومات د لیدونکو سره شریک کړه احمد رامین ایاز د تدارکاتو ملي ادارې د ستراتیژیکو اړیکو مسؤل چې لیدونکو تاسو سره خپل معلومات شریک کړه ځکه چې په دې تړاو باندې زیات خبرې کیږي چې فساد موجود دی په ملي دفاع وزارت قراردادونو کې کورنۍ چارو وزارت او دا هم معلوماتو چې تاسو سره شریک کړه درنو لیدونکو دا موضوع پای ته رسیږي او بله موضوع تر لنډې دمې وروسته اخلو زل بیا خره غلاس درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې استې په بروکسل کې د نټول چارواکو سره تر سلام مشورو او خبرو وروسته زلمی خلیزاد پاکستان ته تللی اواز لی د دغه هیواد د بهرنۍ چارو وزیر شاه محمود قریشي او همدارنګه د پوز مشر قمر جاوید بجوا سره کتلی دی د افغان سولې په تړاو ورسره خبرې اترې کړي دي مونږ هم په همدې موضوع باندې تمکیږ او ځینې معلومات راخلو چې همدا اوس مونږ سره په استودیو کې د سولې په چارو کې د دولت وزارت ویاند اغلې ناجي انوري په استودیو کې د په سر کې ورته ښه راغلاست وی او اغلې انوري باس ته په خیر راغلې یو طرف ته خو د امریکایي چارواکو د افغان سولې په تړاو هڅې پیل کړي دي تاسو ستاسو وزارت د سیمه ایز اجماع د رامنځته کول دپاره هڅې پیل کړي دي ستاسو دغه هڅې کوم ځای ته رسېدلي دي څه م کړي دي تر اوسه پورې مهرباني لږ معلومات راسره شریک کړئ سلام به شما و به بیننده های عزیز تلویزیون شما در رابطه سوال شما باید بگویم که همطور که در جریان هستین به اساس حکم رئیس جمهور افغانستان در رابطه ایجاد یک گروه حمایت از روند صلح افغانستان نشست ها و مجالس با بعض سفیرای کشورهای مقیم در افغانستان جریان داره از طرف وزارت دولت در امور سال البته حکمی که رئیس جمهور افغانستان داده روی ایجاد گروه حمایت از روند سال بیشتر شامل سفارتخانه های دخیل در روند صلح افغانستان است تمویل کنندگان کلیدی از این پروسه و همچنان نهادهای دخیل در روند صلح په دې کې بیا تاسو لکه څنګه چې میاد سفارتونه دي د امریکا سفارت سره هم په دې تړاو خبرې کړې دي خب این پروسه ادامه داره پروسه صحبت با سفرای کشورهای زی داخل در این پروسه و این شروع شده ادامه داره و همتون تمام کشورهایی که در پروسه صلح افغانستان دخیل هستند به خاطر از اینکه یک اجماع و یک هدف از ایجاد یک اجماع بین المللی برای پروسه صلح افغانستان است و هدف دوم از این انسجام و هماهنگی حمایت از روند صلح افغانستان توسط نهادهای بین المللی و کشورهای زی داخل در این پروسه است اما د سیمه ایز او نړیوال اجماع نه کرې شو په کور دننه سیاسون په یو طرحه کار کوي حکومت په بله طرحه باندې طرحه جوړه کړې ده او هڅې بل طرف ته روان دي د خلکو نیوکه پر دې ده چې د افغان سولې دپاره یوه واحده تګلاره یوه واحده طرحه نشته دی ولې هڅې نه کوئ چې تر څو دغه سیاسون هم حکومت سره راغونډ شي او منظمه یو تګلاره جوړه کړي او طرحه جوړه کړي چې بیا د مخالفینو سره خبرې پرې وکړي دسې ول نه کیږي لکه چې تاسو په جریان کې یاست په تیرو پنځو کلونو کې حکومت ډېر هڅه وکړ چې دا ملي اجماع رامنځته کړي او رامنځته یې کړ یعنې د ټولو هغو سیاسیانو سره چې همدا اوس مکرراً دوی سره دا ناستې کېږي تاسو په جریان کې یاست په دې ورځو کې د سولې په چارو کې دولت وزیر د دوی سره ګوري د دوی سره کتنې لري مشورې کوي بحث کوي چې په همدې موضوع باندې موږ یو اجماع ته ورسېږو یعنی دا اجماع مخکې رامنځته شوی و اوس د سولې په چارو کې دولت وزارت غواړي چې دا اجماع تقویت او تحکیم کړي اما موږ چې سیاسون ګورو دی او بل طرف ته روان دي خپل منځ کې سلام مشورې کوي د دغه سیاسونو په منځ کې تاسو هم دخیل یاست حکومت دخیل دی معلومدار چې دوی دا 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 چې دوی نظریات لري دا چې دوی پیشنهادونه لري زه فکر کوم دا یو طبیعي پروسه ده یعنی په هر هیواد کې چې تاسو وګورئ دا چې مختلف نظریات د سولې په پروسه کې شته خصوصا د افغانستان کې خو دا د سولې پروسه ډېر پیچلې ده دا یوه ساده پروسه نه ده د همدې دپاره دا د دوی نظریات لري دوی پیشنهادات لري او موږ هم غواړو چې همدا اجماع رامنځته کړو چې د دوی نظریات پیشنهادات مشورې او بحثونه ټولې غواړو او غواړو چې یو واحد او منسجم
دا د سولې پر سر باندې یو اجماع او خصوصا د سولې پر قیمت باندې یو اجماع رامنځته شي. لکه څنګه چې دغه سیاسونو ناسته تر سره کړه، دوی په خپلو خبرو کې په پای خبرو کې داسې میویل چې موږ طرحه باندې کار کوو، او که چیرته حکومت د سولې مخالفت وکړي یا یو شخص د سولې مخالفت وکړي چې اشاره یې ولسمشر ته وه، نو موږ به خپله لاس په کار شو او د سولې په لور به لاړ شو. یعنی هدف دا و چې مخالفین سره دوی خپله لاړ شي خبرې وکړي. داسې یو سوله امکان لري چې حکومت یو طرف ته او دوی سیاسون لاړ شي د مخالفینو سره سولې ته کښېني، ولې حکومت هم دوی د خپل چاتر لاندې نه راولي؟ تر څو ځکه د دوی په منځ کې د حکومت هغه کس هم شامل ده چې نیمایي برخه دولت کې ونډه لري او واک لري، ښاغلی اجرایي رئیس ډاکتر عبدالله. یکی خویی که دولت افغانستان من حیث یک نهاد مسئولی که از طرف مردم مکلفیت پیشبرد پروسه را گرفته، در این پروسه میخواهی که بسیار مسئولانه برخورد کنه. معنایشی است که در داخل افغانستان باید واقعا یک انسجام با وجود بیه، یک ماهنگی با وجود بیه، و پروسه کمیال شروع شده که میخواییم امرای تمام سیاسیون افغانستان نظریاتشان رو بگیریم، مشوریشان رو بگیریم، بخشی از این روند است. ما اگر در داخل افغانستان یک صدای واحد و یک انسجام نداشته باشیم، پروسه صلح با موفقیت نمی‌انجامد. از طرف دیگه امی پروسه صلح افغانستان یک نهاد اجرایی و تطبیقی ضرورت داره. این وزارت صلح، وزارت دولت در امور صلح به امی هدف ایجاد شده. وقتی که دولت افغانستان میخواد رهبری از این پروسه را داشته باشه، به خاطر از این است که این پروسه خود پروسه مذاکرات به تعقیب از او امضای توافقنامه و تعقیب از او اجرایی ساختن از این توافقنامه یک نهاد تطبیق کننده ضرورت داره که او دولت افغانستان است. اگر هم یک ظرفیت چنینی در این پروسه وجود نداشته باشه، امکان نداره کدام یکی از کسایی را که شما یاد کردین میتونن باز واقعا می روند باز برن به طرف تطبیق. در پختن هم دسته چې نه تاسو په یوازې توپ سره چې سیاسون به د نظر اون نیسی او حکومت لاړ شي سولې ته، دا هم امکان لري او څه ستونزمنده وي، او نه سیاسون یوازې کولی شي چې طالبانو سره سوله وکړي، چون هغې وخت قدرت نه دی چې په حساب د حکومتوالۍ یا مشروعیت ولري که نه. درست. اوس راځو دې برخې ته چې کله هم خلیلزاد پاکستان ته سفر کوي، نو پاکستان په همدې ټینګار کوي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ سوله به بین الافغاني خبرو ته لاره پرانیزي. دا په څه معنا ده دا خبره؟ امکان لري داسې چې کله هغې سوله وکړي بیا راشي بین الافغاني خبرو ته، او څنګه دا خبره کیږي؟ یعنی پاکستان په خپل قوت سره د طالبانو ملاتړ کوي او د سولې خبرو کې دخیل مخته راځي؟ کشورهای همسایه افغانستان و کشورهای منطقه سر پروسه صلح افغانستان تأثیر گذار هستند و این تأثیرشان بسیار اساسی هم هست. از این خاطر یکی از مسائلی که باید همیشه اونا به طور مثال آقای خلیلزاد میخواه با اونا ببینه و روی از این مسائل صحبت بکنه این است که اونا میخواین واقعا امی اثرگذاری از اونا را به شکل مثبت روی روند صلح افغانستان داشته باشند. چیزی که اونا رویش صحبت میکنن، خب بعدا خواهد شنیدیم که روی کدام موضوعات اونا به تفاهم رسیدن، چون اونا در حال صحبت گفتگو هستن. اما جلب توجه کشورهای همسایه افغانستان به خاطر پیشبرد از این پروسه و به خاطر تطبیق و تامین صلح در افغانستان که البته یک منفعت جمعی است به نفع تمام کشورهای منطقه است، فکر میکنم یکی از مسائل اساسی است که باید به این خبر په جریان کې است. د طالبان و امریکا ترمنځ کوم خبرې چې روان دي، څه وایي خپل منځ کې؟ یو خو هغه څه دي چې رسنۍ ته خپرېږي چې دوی په دې سره سلا شوي دي په دې خبرې کوي، او بل هغه څه دي چې دوی ترمنځ د پردو تر شا روانې په دې کې د افغانستان حکومت باید داخل اوسي. د افغانستان حکومت په جریان کې ده، او هغه څه چې دوی ترمنځ عمده اوس جریان لري همدا ده چې دوی دغه د افغانستان د دولت تاکید چې پر اوربند باندې ده دوی نه دی منلی، او دا تاوتریخوالی په کموالي باندې تاکید کوي چې دا موږ ته د منلو او د افغانستان خلکو ته د منلو وړ نه ده. د دې لپاره چې د تاوتریخوالی کموالی مشخص او دقیق تعریف نه لري او مسؤلیت هم نه لري، تجربه شوی نه ده، او د ایستوک ته هم د منلو وړ نه ده. پروسه په همدې ځای کې درېدلی ده اوس. یعنی د پروسه ولاړه ده، درسته سوله پروسه همدې ته په کتو سره که چېرته دغه پروسه ودرېدلې دوام وکړي او همداسې سټاپ پاتې شي، یو ځل بیا هماغه جګړې شدت واخلي دغه واخلي، د افغانستان دپاره به د تېرو په پرتله راتلونکی ډېر ګواښونکی یا خطرناک نه وي؟ جګړې به ډېر زور وانخلي؟
منظور ما از توقف یعنی توقف مذاکرات که بین ایالات متحده امریکا و طالبان است. اما در داخل به خاطر از اینکه ما منتظر یک پروسه مانده نمیتونیم، در داخل ما به خاطر کار با اجتماع، کار با نهادهای دولتی، کار با اینکه جاهایی که ما واقعا نیاز به کار در او عرصه داریم، مثلا شما شاهد به اساس حکم رئیس جمهور شاهد ایجاد کمیته ارشد هماهنگی در امور صلح هستین که 14 نهاد دولتی در او زیدخل است و امیال امرای از اونا یک هماهنگی جریان داره که اونا بتانن واقعا در عرصه معیشت، در عرصه تامین امنیت، در عرصه سایر خدماتی که لازم است که به اونا باید برسه اینا کار میکنن. این کمیته هماهنگی مجالس منظم خواهد داشت، مجلس اولش دایر شد روی مسائل بسیار مهم و عمده ای که شامل موضوع امنیت بود، شامل موضوع معیشت بود، شامل مسائل رسیدگی به مشکلات زندانیان بود و همین مسائل دیگه و همچنان اطلاع رسانی دقیق به مردم. بحث اول و جلسه اول خود داشتن و روی این مسائل صحبت کردن و این کارا ادامه داره. ما در سی صلح اجتماعی با کتله کلان از زنهای افغانستان که به خاطر انسجام و هماهنگی صدایشان است در داخل افغانستان امیال کار میکنیم، با جوانا کار میکنیم، با کتله های مختلف مردم. کار ما در داخل افغانستان متوقف نیفته، جریان داره و ما میخواهیم که راه های مناسب را به خاطر از اینکه واقعا در داخل افغانستان ما یک انسجام و هماهنگی و اجماع کامل به وجود بیاریم و بیشتر اجماع نظر روی صلح به وجود آمده. ما میخواهیم که روی قیمت صلح در این پروسه با دیگرها اجماع داشته باشیم که کدام قیمت به خاطر صلح میپردازد. در قیمت خبرم وکړه، در طور از وړاندې در جان سپکو خبرم را پیاد شد، هغه ویلی چې د طالبانو سره کومه سوله چې کیږي، یعنی هغه جنګیلي چې د دې شمېر یې یاد کړلو تقریبا د 30,000 په شاوخوا کې دغه شمېر یاد کړی و که اشتباه ونه کړم، د دې طالب جنګیلیو هغه ادغام د افغان حکومت کې د یو ستونزمن کار وبللو، د مادي برخه کې هم اندېښنه وښودله چې دا کار لږ ستونزمن دی. کله چې د افغانستان حکومت او د سولې په چارو کې د دولت وزارت په سوله کار کوي، لکه څنګه چې تاسو ته اشاره وکړله، داسې یو پلان هم دې ته لري چې کله سوله کیږي یا طالبان آماده کیږي چې د سولې مذاکراتو کې، تاسو ته پوره چمتووالی لري دا ټول مسایل مد نظر نیولی دي؟ خب یک بخش کار ما امیال آمادگی ها روی ازمی است که دولت افغانستان آماده امی تطبیق ازی پروسه شود. اصلا لگی واضحه که مدعی هم که چرتا طالب جنگلی رازی او لاست جگره اخلی سوله کهی دیدیو کورانه تا معیشت پیسه بیده پیسو دا چوک برابره ده امریکا سرم دا خبری کردی؟ ما فکر میکنم که این موضوع است که ما بیشتر دا داخل باید به او بپردازیم. یعنی طالب هم یک شهروند افغانستان است، عالی که رفته او طرف جبهه جنگ میکنه، گپش جداست. اما مکلفیت دولت افغانستان برای تمام شهروندهای افغانستان همی است که زمینه زندگی مرفه را برای از وا مساعد بسازد. دولت افغانستان و مخصوصا وزارت دولت در امور سال با ایجاد همی کمیته ها و گروه ها یکی از اهداف شمی است که اینمی زمینه ها را برای کسایی که باز قرار است که به این پروسه به پیوندن و بیاین در این کشور زندگی کنن فراهم بسازد. از امیال ما میخواییم امو زمینه ها فراهم شود که باز در او وقتی که و بیشتر آماده شاییم به خاطر ازی پیش برده زیدن. او سنگه چه تاسو پجیریان که استید امریکا و طالبان ترمز خبر که مخکې مې ویلی چې دا پروسه یو مدې دپاره درېدلې ده، داسې ویل کېږي چې زلمی خلیلزاد به کابل ته هم راځي، کوم نوی پیغام به هم لري ستاسو په نظر؟ خامخا به لري، هم په جریان کې چې دوی کابل ته راځي او حتما به کوم پیغام ولري او هغه چې موږ واخیستل حتما به رسنۍ سره شریک کړو. ډېره زیاته مننه. د سولې په چارو کې د دولت وزارت ویاندې اغلې ناجیې انوري دا چې راغلې او د سولې په تړاو د خپلو د وزارت هڅې او د په روانو هڅو باندې خبرې اترې وکړې او د لیدونکو سره د معلوماتو شریکې کړې. کور مادن سلامت اوسئ. تاسو هم درنو لیدونکو، د آغاز روز دا برخه پای ته رسیږي او وروستۍ برخه لا پاتې ده. یو ځل بیا ښه راغلاست. د آغاز روز دې برخه کې تم کیږو دا چې په افغانستان کې د
منظور پختین په ننګ باندې لارین نشوي دي زین مدني فعالانو په دې تړاو باندې اعتراضونه کړي دي او دا هغه د خوشی کېدو وختونه کړي دي پاکستان کې هم په دې تړاو اعتراضونه شوي دي خو ډیر کم دلته په افغانستان کې په د کابل په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې پراخ لرنه شوي دي او لا هم دوام لري په کابل کې هم د پاکستان سفارت مخته د اعتراض خیمه درول شوی ده چې ځینو اعتراض کوونکو پکې برخه اخیستې ده موږ هم په همدې موضوع باندې تم کیږو بس او خبرې اترې کوو چې یو تن د همدغو معترضینو څخه سپېسل ځاځی راسره په سټوډیو کې ده په سر کې ورته ښه راغلاست وایو آغاز رووز بس ته په خیر راغلی څه وشو چې د پښتون ژغورنې غورځنګ چې په پاکستان کې فعالیت لري د هغه د مشر د نیول کېدو په تړاو باندې دلته په کابل کې لرنه کیږي دا ولې زه د تاسو تاریخ نه خپل لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم او د مونږه دلته د واک د تاریخ نه مونږه دا لاریون په لار اچولای وو ځکه د منظور پښتون یو فرد نه ده چې مونږه هغه ته د یو فرد په شکل وګورو منظور پښتون یو فکر ده یو تحریک ده چې هغه د پښتنو دپاره خصوصا هغه منطقې د وزیرستان چې هغه په د دور د ټول تاریخ کې هغه د ناخوالو سره مخامخ دي خصوصا د پاکستان حکومت یا د پنجاب حکومت هغه یو دوه مخه سیاست لري د پښتنو او د پنجاب په مقابل کې چې همیشه پښتانه ټکول شوي دي په هغو منطقو کې بلوچان ټکول شوي دي او هغه اقلیتونه لکه د مونږ هزاره ورونه چې هلته ژوند کوي هغه ټکول شوي دي بعضې اقلیتونه کم چې تاجکان هلته اوسیږي هغه ټکول شوي او منظور پښتون همیشه خپل غږ اوچت کړی ده د هغه غږ د انسانیت غږ ده کله چې د یو چا غږ د انسانیت غږ وي په دې باندې یعنی ټول پښتانه په دې پوهیږي چې منظور د پښتنو دپاره کار کوي او د پښتنو دپاره حق غواړي د هغه حق نامشروع حق نه ده یعنی هغه غواړي اما فکر نه کوي آغاز رووز چې زمونږ او د منظور پښتین ترمنځ یو غټه پوله شته ده اخوا پاکستان یا دیگه دیو افغانستان که عام یعنی پښتنه مطرح کمه چې ولی منگه داغه پننگه لرجونو کو منظور دی دا لاسوهنه نه ده نه لاسوهنه خو نه ده که موږ دې ته فکر وکړو چې ولې پاکستان حکومت منظور ونیولو اساسي منبع همدغه خط ده چې د موږ او د دوی په منځ کې ده ځکه د دې خوا پښتانه او د هغه خوا پښتانه په یو جبري شکل باندې په یو اغزن تار باندې جدا شوي دي یعنې په ټول د تاریخ کې نه د افغانستان پښتانه دا منلې ده او نه د پاکستان هغه د وزیرستان پښتانه یعنې نه غواړي چې موږ په دې شکل باندې سره جدا وو او همیشه په دې اړه مبارزات شوي دي او مبارزې روانې دي وسه پورې یو حکومت هم چې په افغانستان کې راغلی هغه خط دوی نه ده منلی هغه پښتانه او مونږ پښتانه نه بیلیدونکي اما کله چې اوس لکه تاسو د خط خبره کوئ کله چې د اغزن تار لګېدو منظور پښتون خو لاریونو نه کوو کله غږ پورته نه کړو چې دغه تاسو ولې د اغزن تار لګوئ د پاکستان حکومت په وړاندې خو نه درېدو که درېدلی هم دی د خپلو حقونو په تړاو باندې درېدلی دی د خپل هغه میشت پښتانه چې د کرخې هغه غاړې دي د هغې د حقونو نه دفاع کړې ده زموږ نه خو نه ده کړې مونږه اصلا د مونږ هدف هم د هغه پښتانه د حق نه دفاع ده او هم د دې ځای پښتانه پښتانه چې دي په هغه خوا سیمه کې هم ټکول شوي دي او په دې طرف کې هم ټکول شوي دي مونږ دا نه وایو چې دې طرف ته پښتانه نه دي ټکول شوي ځکه همیشه جنگ په پښتون تپل شوی دی پښتون یو تاسو ورته اشاره وکړله چې ټکول شوي دي اما هغه زمونږ په ننګه باندې کلم اعتراض وکړ هغه پښتانه همیشه کار کړی دی مونږ د هغه پښتانه نه یعنی کله چې باچا خان و یا در طول و در غو مونگ دپار کار کرده ده همیشه مبارزات کردی او دا کرخ دوی نده منلی مگر مونگ دلتا حکومت زما ده فرض مثال زه دلته کوم مشکل نه لرم زه کوای شم لاریون وکم هلته هغه پښتانه حتی غږ نشي اوچتولی که چېرته هغه غږ اوچت کړي همدا اوس د دوی په زرهاو ځوانان نیول شوي دي په یو نومو په بل نامه د دوی ښځې بیول شوي دي دوی ته ماینونه ایښودل شوي دي دوی کورونو باندې تجاوز مګر زه په افغانستان کې لاریون کوای شم زه خپل غږ اوچتوای شم ځکه حکومت د ما حکومت ده زه دلته مشکل نه لرم هغه خلک چې د مونږ او تاسو نه مشکلات زیات بیا هم په دومره مشکلاتو باندې بیا هم
دوی خپل غږ اوچت کړی دی او د پښتون د حقونو نه دفاع کوي. منظور پښتون صرف دا نه ده چې د پاکستان د پښتانو د حقونو نه، د ټولو پښتانو د حق نه دفاع کوي، حتی د مونږه نورو ورونو د حق نه ګوري. اولینه هغه چې وشوله څه نمیږ لاریون چې وشو د بامیان خلکو وکړلو د منظور پښتون. که چېرته منظور پښتون صرف د پښتانو په مربوط کېدلی، شاید بامیانو کې دا تظاهرات نه وای شوي، په بلخ کې نه وای شوي، په امریکا کې نه وای، په کاناډا کې، په بهرني ملکونو کې. دا واضح خبره ده چې منظور پښتون یو فکر ده. مونږ ټول د دې ملاتړ یو او د دې مبارزې ستاینه کوو. فکر کوي چې افغانستان کې چې کوم لرنه شوې دي او اعتراضونه شوې دي، څه پایله به ورکړي؟ منظور پښتون به راخوشي کیږي؟ منظور پښتون راخوشي کیږي، مګر کله چې د یو جرګه جوړیږي په وزیرستان کې. پاکستان حکومت نه غواړي چې په دې جرګه کې منظور پښتون شرکت ولري، ځکه که چېرته دا جرګه کې منظور پښتون شرکت ولري، امکان لري چې پښتانه اوچت شي، حتی د دویران کرخه د منځه لاړه شي. دوی نه غواړي، حتی دوی نه غواړي چې د دې پلان شته. بله بله، په نږدې وختونو کې جرګه جوړیږي په هغه کې پاکستان، تر څو یو د آرمان لواڼی په تلین کې نه غواړي چې منظور پښتون شرکت وکړي، او دا تلین باید خلاص شي. او بل دا چې منظور پښتون دوی نه غواړي چې په دغه جرګه کې شرکت ولري، ځکه دلته ډیر پښتانه شاید سره یو ځای شي او دغه کرخه د منځه. او تاسو خپله شاید وي د بنو جلسې، چې په بنو جلسې کې څومره پښتانه شرکت کړی، حتی د افغانستان نه د مرز د دې طرف نه پښتانه هم ورغلي وو، په دې جلسه کې شرکت کړی وو او ډیره یوه لویه غونډه وه. نو دوی نه غواړي چې دا جرګه په دې شکل باندې شي، او منظور پښتون به تر هغه دوی سره وي چې تر څو دغه پروګرامونه خلاص شي او خوشي کوي، ځکه په منظور پښتون باندې دوی کوم یا کوم خلاف کار نه لري. منظور پښتون باندې دوی کوم خلاف کاری نشته. دا چې دوی د دې د ستاسو اعتراضونو سره سره بل پښتنه داسې مطرح کوم چې دلته په افغانستان کې تاسو ګورئ چې وضعیت څه ډول دی. یو طرف ته د سولې هڅې روانې دي، خپله جنګي حالت هم دی په ډېرو ولایتونو کې، جنګونه کېږي، د جنګونو له امله خلک قرباني کېږي، ملکي وګړي قرباني کېږي. تاسو په دې څو نږدو ورځو کې ولیدل چې په یو شمېر ولایتونو کې دغسې بمباریانې وشوې، ولې د افغانستان خلک خپل ځان ته کتنه نه کوي؟ اول لازمه نه ده چې مونږ د خپلو حقونو څخه دفاع وکړو، هغه بېګناه خلک چې وژل کېږي د هغې په ننګه باندې ودرېږو، لارینو کې اعتراض وکړو، د دې څخه ساتنه وکړو. داسې لارینه په افغانستان کې ونه شو چې د خپل حقونو نه دفاع د نړیوالو پر وړاندې نړیوالو ته غږ ورسوي چې بالاخره مونږ هم زموږ حقونه هم باید خوندي وساتل شي. اما د دې ټولو جنجالونو سره سره مونږ ځو د بل چا ننګه کوو. لازمه نه ده چې اول خپل ځان ته فکر وکړو. منظور پښتون بل څوک نه دی، هغه زموږ خپل ورور ده او د مونږ خپل پښتون ده، ځکه د مونږ په پښتانو باندې چې هر ځای کې مشکل وي مونږ تظاهرات کوو، یا فرد مثال د ملل متحد نه مونږ دا خواهش کوو، یا د هغو هغه شکایتونه مونږ وړاندې کوو. په افغانستان کې چې کوم مشکلات دي، د ټولو مشکلاتو منبع مونږ او تاسو ته معلومه ده چې د مونږ همسایه مملکتونه دي. او کله چې منظور پښتون هملته مبارزه کوي، په دې باندې پاکستان واضح پوهیږي چې پښتانه که چېرته اوچت شي، هغه غاړه او دغه غاړه امکان لري چې د پښتون حکومت ته په آینده کې ډېر زیات خطر پیښ شي او د پاکستان حکومت د بای نه لاړ شي. مګر دوی زیات کوشش کوي چې د دې خوا پښتانه او د هغه پښتانه سره جدا وساتي، او هیڅ وخت دوی یو ځای کېدو ته پرې نه دي چې دوی خپله مبارزه وکړي. او مونږ او تاسو اوس په دې باندې شاهد چې پښتون اوس هغه قوم نه ده چې یعنی دوی هغه پخوا غونتې ویده پاتې وي. مونږ او تاسو ویل صرف په کابل کې یا په افغانستان کې دا تظاهرات ونه شول، په نورو مملکتونو کې هم دا تظاهرات وشول، او د ده حق غوښتنه یې وکړله چې باید منظور پښتون خوشې شي. نو منظور پښتون یو فکر ده، او دا فکر کیدای شي چې د پاکستان حکومت یو ډیر لوی خطر وي، او پاکستان کوشش کوي چې دغه تحرک یا دغه غورځنګ د منځه ویسي. خو فکر نه کوي چې همدغه سلارینونه او خصوصا د حکومت هغه دریس چې غوره کړو د منظور پښتون پر وړاندې، دا به لا نورې لانجې موږ ته جوړې کړي د پاکستان حکومت لخوا. پاکستان حکومت سره که مونږ هر څومره مونږ او تاسو ګوره په نورو دورو د حکومتونو کې مونږ هر څومره که دوی ته ښه نیت وخیلو، پاکستان مونږ ته هیڅ وخت ښه نیت نه ده خیلی، او نه پاکستان د مونږ دوست کېدای شي، او نه مونږ سره هغه دښمني چې دوی لري هغه مونږ سره دوی هیڅ وخت ختمیدونکې نه ده. نو مونږ خپله مبارزه کوو د انسان د حق غوښتنې دپاره. هغه حق غوښتنه که په پاکستان کې وي، که په هر ځای کې وي، مونږ دغه حق غوښتنې نه دفاع کوو، او مونږ د دوی ملاتړ او د دې غورځنګ سره مونږ همکار یو. مونږ به تر هغه وخته لاریون کوو چې دوی آزاد شي. مونږ به وګورو چې
کله د سه وخت راشي چې منظور پښتون او دغه خلک زم ات زمنګ د حقونو په دفاع په خاطر باندې هغه هم غاک پورته کې د سه پیخه منګه به وګورو چې انده کې د سه ستر سره کې کنه خو کدا اخري پښتون د سه مطرح کوم چې منظور پښتون د پولی اغاړه ده اغه که هر څومره تاسو یو وی چې هغه پښتانه دی دغه زم چې خپل دین شي تاسو د پښتون ته جواب څه زما د پښتون ته جواب ده هغه د مونږ خپل خلک دی او همیشه هغه پښتانه مبارزه کړې ده او همیشه د افغانستان ځان حساب کړی ده هیڅ وخت دوی د مونږ نه جلا نه دي او مونږ به دا مبارزه تر هغه وخت کوو تر څو پر شي د مونږ په مرکه دا پوله نه وي او بلې دل شي چې تاسو مبارزه څومره رنګ وړي ډیره زیاته مننه یو تن معترض سپیشل زازه ده چې د منظور پښتون په ننګه تاسو لارجن کړی و درنو لیدونکو زمونږ د آغاز روز خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي خیر چاره.